السلام علیکم ګرانو محترمو کتونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست او تاسې رحماني ټوټوریل ګورئ. او د رحماني ټوټوریل څخه نن د فوټوشاپ په درس کې راځو کویک سلیکشن ټول ته، چې د دې ټول اصلي وظیفه دا ده چې هغه ساحه چې هغه په عکس کې روښانه وي او شاته بیکګراونډ یې بلر وي، نو کولی سو چې موږ هغه د دغه ټولز په واسطه سره سلیکټ کو او بل لیر ته یې یوسو. نو راځو په کویک سلیکشن ټول باندې شروع کوو. موږ تاسې موف ټول ووایه، سلیکشن ټول مو ووایه، لاسو ټول مو ووایه، میګنیټیکل لاسو ټول مو ووایه. نو راځو نن د کویک سلیکشن برخه ده. کله چې پر دې باندې کلیک وکړئ، کویک سلیکشن ټول اول ټول دی چې د دې شارټ کټ دی W. ګرانو محترمو کتونکو، کله کله تاسې د داسې مشکل سره مخامخ کیږئ. هغه څنګه؟ هغه داسې چې کله تاسې پر یو ټولز باندې کلیک کوئ، صحیح، د دې ټولز شکل دلته دا دی تاسې ته معلومیږي، صحیح. او که چیرې ستاسې د کیبورډ څخه د کیپس لاک بټن آن وي، کله چې هغه آن وي د دې شکل بیا نه معلومیږي. پر هر ټول چې تاسې کلیک کوئ د هغه شکل نه معلومیږي. د موف ټول، د کویک سلیکشن پرزن لاسو ټول، د دې لاسو ټول شکل نه معلومیږي. دغه رقم د کویک سلیکشن ټول د دې ټول شکل هم نه معلومیږي. نو تاسې به حیران سئ چې دا څه پیښه ده. تاسې وارخطا کیږئ مه. تاسې د خپل کیبورډ څخه د کیپس لاک بټن ایسته کړئ، دی به بیرته خپل شکل اختیار کړي. که کویک سلیکشن ټول وي، که لاسو ټول وي، نو هغه به خپل عادي حالت ته راشي. او بل د کویک سلیکشن ټول وظیفه مخکې مې هم درته وویل چې د دې وظیفه دا ده چې کله یو عکس موږ ولرو چې د هغه بیکګراونډ بلر وي او هغه جسم چې په هغه عکس کې وي، یا په اصطلاح یو نفر په هغه عکس کې وي، هغه روښانه وي، موږ کولی سو چې هغه په ډېر لږ وخت کې سلیکټ کو، بل لیر ته یوسو، کاپي یې کو. د کټینګ دپاره دا ټول ډېر مهم دی او د هر عکس دپاره دا ټول نه کاریږي چې بیکګراونډ یې بلر او هغه جسم یا هغه ګل یا هغه سړی په بیکګراونډ کې روښانه وي. نو موږ کولی سو چې د دې سلیکشن ټول په واسطه سره هغه جسم یا هغه ګل سلیکټ کو او بل بیکګراونډ ته یوسو په ډېر لږ وخت کې. نو کله چې تاسې پر کویک سلیکشن ټول باندې کلیک وکړئ، د ده سره لوړ پراپرټیز بار کې یو پراپرټیز درته راځي چې د دې اول کمانډ دغه یې دا دی که چیرې هغه پریسیټونه چې هغه دلته په فوټوشاپ کې د اوله سره موجود دي، که هغه کاروئ او که چیرې نوی پریسیټ جوړوئ. د پریسیټ په اړه به په بله ویډیو کې هم موږ تاسې ته انفارمیشن درکو. خو پریسیټ معنا دا که چیرې تاسې یو سلیکشن کړی وي، هغه سلیکشن تاسې په خپل نامه سره ثبتوئ، د بل وخت دپاره هم پکاریږي. نو په دغه ځای کې تاسې ثبتولی سئ، نوم ورکولی سئ او اوکې کولی سئ. هر وخت چې ستاسې هغه خپل پریسیټ په کار و، هغه به دلته په دې منیو کې تاسې ته په خپل نامه سره په مخه درځي. کله چې کلیک پر کوئ، هغه سلیکشن چې تاسې د هر شي را کړی و هغه سلیکشن دی تاسې ته راولي. اضافه سلیکشن اډوي، دا اډ ټو سلیکشن دی، او جن منفي کوئ استې، او دا هم منفي سلیکشن دی، سی یا سبټریکټ فرام سلیکشن. دوهم راځو د دې په څنګ کې د دې سایز دی. فرضاً موږ د دې ټول سایز غټوو، هر څونه غټ ستاسې په کار وي کوچنی کوئ، یو ډېر باریک کار تاسې په کوئ، صحیح. او هارډنس، اصلا د هارډنس وظیفه دا ده چې سلیکشن څومره سخت کوئ، یعنی ډېر دقیق یې کوئ، او سلیکشن څومره کمزوري کوئ. که چیرې یو بیکګراونډ زیات بلر وي او هغه جسم ډېر روښانه وي، نو که هارډنس تقریبا 20 او یا د 10 په شاوخوا کې وي، هغه عکس ډېر ژر سلیکټېږي. او که چیرې بیکګراونډ او هغه جسم لږ روښانه وي، بیکګراونډ لږ بلر وي، نو په دغه وخت کې د هغه جسم سلیکټول یا سلیکشن یې څه په زحمت کېږي. نو د هغه دپاره موږ د هارډنس آپشن کاروو چې هارډنس یې ور ډېر کړو، نو هغه منطقې دی به موږ ته سلیکټوي چې د هغو رنګ د جسم د رنګ سره یو شی وي، او د هغو ساحه لږ څه بلر وي، نور روښانه وي، صحیح. او سپیسینګ په دې معنا کله چې موږ پر دا ځای باندې کلیک وکړو، دا موږ انتخاب کوي. نو که چیرې د دغه سلیکشن دا لیکې چې روانې دي حرکت کوي، د دې سپیسینګ موږ ور ډېر کړو، هغه به ډېرېږي، صحیح.
او که چیرې سپیسینګ ور کم کو هغه به ډېر په تنګ شکل سره هغه سپیسینګ راځي. خو تاسې خپل په کمپیوټر کې دا در سره وګورئ، پریکټیس یې کړئ. او دوهم راځو انګل ته. انګل اصلي هدف دا دی چې د دې سلیکشن دا خو په دایروي شکل تاسې وینئ. چې زه به لږ کوچنی کړم چې تاسو ته ښه معلوم سي. په دایروي شکل یې تاسې وینئ. که چیرې د دې انګل ته تاسې تغییر ورکوئ، فرضاً موږ وایو چې د دې زاویه درجه 45 درجې باندې دي وي، او یا هم ورته وایم چې 40 درجې دي وي. نو د دې درجه هلته دا د تغییر کوي 40 درجې داسې کې تاسې بالا کوئ 90 درجې سلو منفي 123 صحیح مثبت. او که چیرې صفر کوئ صفر کولی سي صحیح. او بلې راونډنس دی، یعنی دا اوس په دایروي شکل تاسې ته معلومیږي. که غواړئ چې دا یو څه په منحني شکل سره راسي دا یې شکل صحیح. او که غواړئ چې د دې نور هم شکل کوچنی سي دا یې په دې شکل سره سو. اوس که د دې انګل ور واړوئ فرضاً 45 یې کړئ دا به په داسې شکل سره راسي. او که چیرې ور اتیا کړئ دا به تقریباً د 90 درجې څخه لږ کم راسي. او که چیرې پوره 90 درجې کړئ دی به سیده راسي صحیح. دغه رقم یې که 180 درجې کړئ دا به په داسې شکل سره راسي. او که چیرې 150 درجې کړئ دا به په داسې شکل سره راسي. نو د دې شکل تغییر تاسې خپل په خوښه چې هغه سلیکشن ځای کې ډېر مشکل ځای وي چې تاسې یې سلیکټوئ، د دغه ځای څخه تاسې د دې انګل او راونډنس تاسې ور اړولی سئ صحیح. دا به بیرته زه 100% کړمه صحیح. او دا به هم 0. ورپسې سایز دی، په دې کې به بیا وروسته په آینده درسو کې پر دې باندې بحث وکړو. اوس راځو دا منیو پوره سول، کمانډ پوره سو. راځو سمپل آل لیرز ته. که چیرې زموږ سره د یوه څخه زیات لیرونه وي او موږ وغواړو چې په هغوی کې کار وکړو، نو که دا اپشن انتخاب یې په هغوی کې اتومات ډول سره کار کیږي صحیح. او بلې اټو انهینس دی، یعنی هغه کار چې موږ یې ترسره کوو هغه باید په اتومات ډول سره انهینس وي، یعنی ډېر ظریف او ډېر ښایسته کار باید موږ وکړو. نو که چیرې دا سلیکټ وي هغه کار ستاسې په ښه ډول سره اجرا کیږي. سلیکټ ان ماسک دی، دا په تیرو فوټوشاپو کې د ریفاین ایج په نامه سره دا کمانډ راتلی، خو دا په 2013 فوټوشاپ کې 2019 19 په دې ټولو کې د سلیکټ ان ماسک په نامه سره راغلی. پر دې باندې بیا موږ علیحده ویډیو جوړو کله چې موږ داسې وریښتان سلیکټوو. فرضاً د یو عکس وریښتان ډېر پاشل سوي دي د یو شخص، دا غواړو چې هغه وریښتان مو سره پوره سلیکټ کړو او هغه یوسو بل بیکګراونډ ته، نو په هغه وخت کې موږ د دې څخه استفاده کوو. خو د دې لپاره علیحده ویډیو موږ درته جوړوو، تاسې په دې کې کنفیوزه کیږئ مه. نو راځو دا عکس زه لرمه، د دې شاته بیکګراونډ تقریباً بولر دی. موږ غواړو چې دا سلیکټ کو په ډېر لږ وخت کې او بل بیکګراونډ ته یې یوسو. نو دغه سایز د برش سایز یو څه ډېر وو او دلته کلیک وو. کله چې مو کلیک ووالئ بیا داسې حرکت ورکوو، نوی سلیکشن دی، داسې حرکت ورکوو، داسې پر راګرځو صحیح. ګورئ د ګل خاص مشخص ځای سلیکټ نه کوي. په څه خاطر چې د دې هارډنس کم دی. که چیرې موږ هارډنس ور زیات کو دی هغه برخې سلیکټوي کوم چې هغه بولر وي صحیح. فرضاً دا برخه سوه صحیح. غواړو چې نور سلیکشن اډ کو، که چیرې دا پر دا باندې ولاړو نو نوی سلیکشن کیږي لکه په تیرو درسو کې چې ما وویل. او که پر مثبت باندې ولاړو نو بیا په هغه وخت کې بل سلیکشن هم کولی سي. او که چیرې پر هغه باندې ولاړو د شارټکټ څخه کار اخلي شیفټ به ونیسئ بیا تاسې کولی سئ چې نوی سلیکشن وکړئ صحیح. سلیکشن برش به یو څه کوچنی کو، په داسې شکل سره
سي یعنی د هارډنس وظیفه دا سوه چې موږ هارډنس یو څه ور ډېر کړي نو د هغه برخې انتخاب کړلې چې هغه تر بولر یو څه روښانه وي چې هغه د ګل پاڼې دي. اوس که چیرې موږ تاسې وګورو د ګل دغه څوکې پاڼې یې تقریبا د بیکګراونډ سره د بولر خاصیت لري نو په دا وخت کې دی تر رنګه پورې هم کار کوي یعنی دغه رنګ دی درته سلیکټ کوي نو هغه برخې موږ ته سلیکټ کړلې چې هغه روښانه وي او تقریبا رنګ یې یو شی و. نو راځو دا خو اوس موږ یوازې غواړو چې ګل وکړو مګر هلته ټول بیکګراونډ هم ورسره سلیکټ دی د هغه لپاره به سلیکټ منیو ته ولاړ سو انورس که چیرې تاسې د کیبورډ څخه ډایرکټ شفټ کنټرول آی ووي نو یوازې به ګل سلیکټ سي نو زه پر دې باندې کلیک کوم یوازې ګل سلیکټ سو دلته چې دا لیکه تاسې ته معلومیږي دا سلیکشن نه دی دا یو څه د وي جي اې مسله ده زما کمپیوټر وي جي اې یو څه کمزوری ده نو په دا خاطر هغه تیر حالت دی اوس هم شو کوي نو که غواړو دا ګل موږ نوي لیر ته واړو نو کنټرول چې شو شارټ کټ یې کنټرول جې و دا به نوی لیر دلته راشي کله چې موږ دا لیر دا سترګې علامه چې که دا و هغه شاته لیر ډسیبل کیږي د لیر په لیر کې پروت دی مګر دی نه شو کیږي هغه بل لیر موږ ته راشو کوي دغه اندازه ګل موږ کټ کړی دی اوس که چیرې موږ د کیبورډ څخه د وی بټن و موو ټول به انتخاب سي او رابسو د هغه ګل څخه پر سر به کلیک وکړو یو بل ګل به هم ځینې جوړ سي اوس کولی سو چې پر د هغه باندې د آلټ بټن ونیسو موس شکل تغییر کوي دوه یو تور او سپین د موس فاینټ راځي دا به کلیک کړو دې خوا څخه به یو ګل بل هم دلته کښېږدو تاسو ولیدل چې په ډېر لږ وخت کې موږ د یوه ګل څخه 3 ګله جوړ کړل که دا زه ډسیبل کړم اولین حالت یې داسې دا یې یو بل راځو په کویک سلیکشن ټول باندې دا سلیکټ وو که هارډنس ډېر وو هغه پر هغه منطقو باندې اپلای سي چې زموږ ورسره سروکار وي اوس که غواړو چې نور هم ور اډ کو یا یې ځینې منفي کو نو دلته به راسو د سیب لاندنۍ برخه یو څه نه ده سلیکټ سوې که نه داسې بیا تاسې سلیکټوئ دی هغه برخه منفي کوي په ډېر مهارت سره چې هر څونه عکس زوم وي ډېر ژر یې سلیکشن کیږي او که چیرې د برس سایز غټ و بیا یې کوچني کولی سئ د دې خوا څخه هم یو څه منفي کوي اوس زموږ سلیکشن تقریبا پوره دی اوس غواړو چې یوازې سیب انتخاب سي ټول بیکګراونډ انتخاب کړي سلیکټ منیو ته ځو انورس یا شفټ کنټرول آی وو کله چې پر دې کلیک کړو یوازې به سیب انتخاب سوی وي او کنټرول جی چې وو دا به نوي لیر ته واوړي بیا به یې په کیبورډ څخه د وی بټن وو موو ټول به انتخاب سي موږ کولی سو چې د دې څخه 2 سیبه جوړ کړو کولی سو چې د دې څخه 3 سیبه جوړ کړو دا لیر به راواخو تر دې لیر شاته به یې کښېږدو دا 3 سیبه سول کولی سو چې دا کوچنی کړو د کنټرول ټي اپشن بټن به ووهئ او دا به په ښه اندازه کوچنی کړئ بل به انټر به یې کړئ بل به ورسره راته ګورئ 3 سیبه ځینې جوړ سو کولی سو چې د هغه سیب موږ بل بیکګراونډ ته هم یوسو فرضاً دلته یې راوړو هیڅ مشکل نشته هر ځای تاسې ایښولی سي نو دا او بل عکس هم موږ لرو تقریبا د دې ګل ټوله بیکګراونډ بولر دی دا موږ کولی سو چې په کویک سلیکشن ټول سره په ډېر اسانه ډول موږ هغه پر مخ بوځو اندازه به یو څه غټه کړو او رابسو دا به داسې سلیکټ کړو د شفټ په نیولو سره به دا علاقه نوره هم سلیکټ کړو تقریبا ګل ټوله سلیکټ دی که غواړو چې یوازې ګل سلیکټ سي نو کنټرول شفټ آی وهو یوازې به
ګل سلیکټ سي شارټ کټ د انورس دی سلیکټ منیو کې. کله چې مو دا ووالئ نو دا به یوازې ګل سلیکټ سي او موږ غواړو چې نوي لیر ته یې واړوو. داسې هم کولی شو چې پر دې باندې رایسته کلیک وکړو لیر ویا کاپي، هم یې لیر ته اړوي او هم یې کاپي کوي. دا یې بله طریقه ده، که پر دې باندې کلیک وکړو دی به هم نوي لیر ته واوړي او هم به کافي سوی وي. صحیح؟ په دې شکل سره اوس که چیرې دا عکس تاسې راغټ کړئ د دې چې هغه پرې کړل سوی حالت یې دی دا کونجیان یې یو څه داسې سموت غوندې دي، یعنې یو څوک پوهېږي چې دا کټ سوی دی. خو په روانه ویډیو کې به موږ تاسې سلیکټ ماسک په نامه سره هغه کمانډ ووایو چې هغه څه وظیفه درلودله. هغه دا وظیفه لري چې دا کونجیان یې بیا داسې معلومیږي چې څوک نه به پوهېږي چې دا عکس د یو ځای څخه کټ سوی دی او دلته راوړل سوی دی. فرضاً کې د دې ګل سره یو ځای کړو، دلته یې کښېږدو او یو څه یې ورته کوچنی کړو. نو دا به دوه ګوله سي. که هغه نور هم ورسره شو کړو درې ګوله به سي، جلا جلا رنګونه. نو دا و د کویک سلیکشن ټول چې په ډېر لږ وخت کې موږ هغه عکس موږ پرې کړو، هغه ساحه یې موږ پرې کړو. خو دا پر هر عکس نه اپلای کېږي. تاسې دا ونه وایاست چې دا نو ولې پر هر عکس نه کېږي، ځکه د دې خواص داسې دي چې که چیرې بیکګراونډ تش و مخ ته داسې عکس راغلی بیکګراونډ یې بلر و او په عکس کې جسم روښانه و، غواړئ چې هغه بل بیکګراونډ ته یوسئ، د دې ټول څخه کار واخلئ. په ډېر لږ وخت کې ستاسې کار پر مخ بیایي. په فوټوشاپ کې چې هر څونه شارټ کټ کلیانې او دغه رقم اسان ټولونه استعمالوئ ستاسې کار په ډېر لږ وخت کې درسره کېږي. صحیح؟ بل موږ راځو یو بل کمانډ هم درته وایم چې که چیرې موږ دغه په کویک سلیکشن ټول سره وکړو، فقط چې پر دې باندې مازې کلیک وکړئ د یوه مالټه به انتخاب سي او که پر دې ورسره کلیک وکړئ دا بله به هم ورسره انتخاب سي. صحیح؟ بیا تاسې کولی سئ چې د منفي سلیکشن په واسطه سره چې یو څه برش ورته کوچنی کړئ. دا موږ په دغه ډېر پریکټیس پر دې کوو چې ستاسې په دې ټولز باندې ښه سر خلاص شي. دا به راغټ کړئ او دلته به کلیک وکړئ. صحیح؟ اوس تقریبا سلیکشن مکمل سوی دی. که په ځای کې کمبود درلودی هغه به ور اصلاح کړو. انشاءالله کمبود نه لري. نو راځو د ده یوازې د دغه رنګ سره کار دی. ګورئ دوستانو په دې عکس کې بیا بیکګراونډ بلر نه دی، اما ده یوازې دا ژړ رنګ انتخاب کړي. نو راځو دا کنټرول جی کوو او موو ټول رااخلو، کنټرول ټي وهو، دې ته یو څه داسې حرکت وکړو او یو څه کوچنی کوو. نو اوس به خلک پوه سي چې دا دوې مالټې نه بلکې څلور دي. کولی سي تاسې پر ډېرو عکسو باندې دا طریقه اپلای کړئ. نو دا و د کویک سلیکشن برخه. موږ یو بل عکس لرو، غواړئ چې د دې عکس بیکګراونډ څنګه ور ایسته کړئ. صحیح؟ نو د کویک سلیکشن ټول په واسطه سره موږ کولی سو چې د دې عکس بیکګراونډ چیش کو ایسته کو. اوس غواړو چې انورس یې کړو، کنټرول شیفټ آی و، یوازې به عکس انتخاب سي. که غواړو چې د عکس بل بیکګراونډ ته موږ یوسو کنټرول جی به ودی په نوي لیر کې کافي سي او د هغه ځای څخه بیا د موو ټول په واسطه سره راواخلو و دغه ځای ته به یې راوړو. صحیح؟ کنټرول ټي به ووهئ. صحیح؟ کنټرول ټي چې مو ووهلل په داسې شکل سره کولی سي چې دلته یې کښېږدئ. اوس که چیرې دا عکس موږ راغټ کړو د دې کنارې تقریبا یو څه سپینې سپینې تاسې ته ښکاري، خو دا په بله ویډیو کې موږ وایو چې دا سپینې دې هم نسي ښکاره، یعنې څوک دې په دې نه پوهېږي چې دا عکس کټ سوی دی د یوه ځای څخه و بل ځای ته راوړل سوی.
دوستانو اوس که چیرې موږ دلته د کویک سلیکشن په برخه کې هارډنس 0 کو دلته د هارډنس تاسو ته طریقه معلومیږي که چیرې موږ دا سلیکټ کو او د برش ساحه یو څه غټه کو که موږ پر دې باندې کلیک وکړو هارډنس چې شي دی ډیر دی یا کم دی نو دی هغه رنګ نشي انتخابولی صحیح یوازې دی تر هغه رنګه پورې کار لري چې هغه میچ رنګونه دي او که چیرې هارډنس ډیر ورکو نو بیا دی هغه رنګ موږ ته سلیکټوي چې هغه د بیکګراوند سره تقریبا یو شی دی ګوري دا د خولۍ شاته رنګ د نکي ورسره سلیکټ نو که چیرې هارډنس لږ وو نو هغه به د بیکګراوند هغه ځایونه چې د دا رنګ سره مشابهت ولري هغه به ورسره سلیکټ کړي او که چیرې ډیر وو نو هغه به هغه ځایونه هم ورسره سلیکټ کړي کوم چې د بیکګراوند سره لږ شباهت ولري بل راځو میجیک وین ټول ته چې میجیک وین ټول وظیفه دا ده چې یوازې دی رنګ چش کوي سلیکټوي څنګه داسې که چیرې موږ یو بل عکس را خلاص کو د دې کار د رنګ سره دی یعنی هغه رنګ دی سلیکټوي چې د بیکګراوند د رنګ سره یو څه تفاوت ولري یعنی بیکګراوند دلته تور دی او دلته ګل ژړ دی شنې پاڼې لري که چیرې موږ پر دې کلیک وکړو دا به په یو ځل ټوله سلیکټ سي دا تور رنګ د سلیکټ کوي هر چیرې چې دا تور رنګ و هغه د سلیکټ کوي تر رنګه پورې کار دی او که چیرې موږ فکر وکړو دا ځای پاته دی د دې لپاره به تاسې پر دوهم کمانډ ودرېږئ یا به شیفټ ونیسئ در سره چې مثبت علامه راشي دلته به هم کلیک وکړئ دا ځای به انتخاب شي خو د ګل ساقه هم ورسره انتخاب شوه نو د دې لپاره موږ تاسې چې شي وایو چې ټولرنس یې ډیر دی که چیرې ټولرنس موږ 80 ورکو نو دی به هغه برخه نه ورسره سلیکټوي صحیح شو دلته که ټولرنس هر څونه لږ وي دی د شاوخوا بیکګراوند رنګونه ځکه دا هم تور رنګ ته سوی دي که دا موږ راغټ کړو دا هم تقریبا تور رنګ ته ورته دی نو تیر ځل یې دا هم ورسره سلیکټ کړل په دې خاطر چې موږ ټولرنس ډیر ورکړی وو او که چیرې موږ ټولرنس تر د هغه لا هم لږ کړو تقریبا 50% او بیا پر دې ځای باندې کلیک وکړو نو دا برخه به هم ښه پوره سلیکټ شي ګورئ هېڅ پاته نه شوه صحیح د شیفټ په نیولو سره به دا هم ټوله به سلیکټ شي نو که چیرې موږ ګل کوچنی کړو هره برخه به یې جلا جلا سلیکټ شوې وي د سلیکټ منیو څخه به انورس باندې کلیک وکړو یوازې به ګل سلیکټ شي کنټرول جې به ووهو هغه به بل بیکګراوند ته ولاړ شي د هغه بیکګراوند څخه موږ کولی شو چې بل بیکګراوند ته یوسو او دلته هم د کنټرول ټي په نیولو سره به دی موږ کوچنی کړو او دلته به یې راوړو تر دې لیر به یې شاته کړو انټر به ووهو تر دې لیر به یې شاته کړو په دې شکل سره خدای دې وکړي چې په دې ستاسې ښه پوره سر خلاص شوی وي د میجیک وین ټول کار فقط د رنګ سره دی صحیح سیمپل سایز یې دا وایي په څونه پکسل کې کله چې دا عکس موږ راغټ کړو دا د پکسلو څخه جوړ شوی دی یعنې څونه په څونه پکسل کې دی هغه ایریا کور کړي صحیح شو 1.50 پر 1.50 کله چې پر دې کلیک وکړئ په اتومات ډول به ټوله سلیکټ صحیح فرضاً که چیرې موږ بل ګل راوړو که چیرې د عکس راو پر دې باندې کلیک وکړو ټولرنس یې 50 دی دې ته ورته دا ځایونه یې ټول ورسره انتخاب کړل او که چیرې موږ د 10 په 10 کې کړو صحیح او ټولرنس یې ور ډیر کړو تقریبا 80 یې کړو بیا کلیک پر وکړو نو هغه برخې به لږ سلیکټ شوي وي بیا کولی شي چې او که چیرې 100% کوي نو هغه برخې چې مخکې یې سلیکټولې هغه اوس نه سلیکټېږي صحیح نو بیا به کنټرول شیفټ آی ووهئ د یوازې د رنګ سره کار و خو دا رنګ تقریبا په دغو رنګو کې ورته ورته و ځکه دی ورسره انتخابېدی
انټي الیاس دا معنا لري که چیرې دا فعال و تاسې دا عکس کاټ کړئ بل ځای ته مو یوړئ یعنې پرې مو کړئ نو د ده کنجان به ډېر سموت یعنې روښانه راغلي وي د دې عکس کنجان صحیح او که چیرې دا نوی انتخاب د عکس کنجان یو څه مات چې را غټه کې د پکسل یې مات او داسې لږ بې خونده شکل وي صحیح پر دغو باندې به بیا په آینده ویډیو کې بحث وکړو که چیرې زما څخه یو کمانډ پاته سوی وي هغه تاسې موږ ته په ګوته کړئ انشاءالله ضرور دی چې موږ به تاسو ته تشریح کوو د سمپل آر لیر دا خو مې درته وویل چې سمپل آر لیر که چیرې نور لیرونه وه په هغو کې موږ غوښتل چې په یو وخت یو کار سلیکشن ترسره کړو د سمپل آر لیر سره هم د دغه کمانډ په وهلو سره هم موږ کولی شو صحیح خو موږ کوشش کوو چې هغه څه چې موږ ته ډېر په ښه راځي او زموږ په ورځني کار کې موږ ډېرو سره مخامخ کېږو اول هغه تشریح کړو وروسته په کرار په اډوانس لیول کې د فوټوشاپ موږ کوشش کوو چې هغه ځایونه چې موږ پرې ایښي وي د بلې ویډیو په تمه مو تاسې کښېنولي یاست چې موږ یې بیا تشریح کوو هغه تاسې ته تشریح کوو د بیګنر شاګرد دپاره د ابتدایي شاګرد دپاره دا مهمه ده چې فقط د دې ټولز په خواص په خاصیت او په هدف یې ځان پوه کړي صحیح نور په دې کې چې هغه مشکل کمانډونه دي هغه موږ په آینده ویډیو کې په نورو ویډیو کې تاسې ته تشریح کوو خدای دې وکړي چې دا درس تاسې د خوښې وړ ګرځېدلی وي که مو چیرې د خوښې وړ ګرځېدلی وي دا ویډیو د خپلو دوستانو سره شیر کړئ چینل د سره سبسکرایب کړئ او دغه رقم د بیل تڼۍ د سره ووهئ تر څو زموږ نوې ویډیوې په اپډیټ شکل سره تاسې ته در ورسیږي نور مو وخت نه نیسم ښه وخت ښه چارې ولرئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته